السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. ملګرو الله دې وکړي چې جوړ او روغ وایاست. ملګرو نن یو داسې تصویر ایډیټر چې کوم دی فوټو ایډیټر هغه زه تاسو ته درښایم. په هغه کې ډېر خوندور اپلیکیشنان او ډېر خوندور اپشنان چې کوم دي هغه شته. نو ملګرو دا ډېر خوندور او په زړه پورې اپلیکیشن دی. دا چې کله تاسو را انسټال کړئ تاسو چې په هر رنګه کیمره باندې تصویر واخلئ نو په دغه اپلیکیشن کې تاسو ډیر خوبصورته جوړولی شئ. په دې اپلیکیشن کې که چیرې پزه غټه وي تاسو کښنی کولی شئ، که سترګې کښنی تاسو غټولی شئ، که ډېرې غټې سترګې تاسو نارمل کولی شئ. نو د هغه نه مابعده کله چې په دا چهره باندې تاسو وګورئ په دې باندې داغ دا تاسو ورکولی شئ. جلد چې کوم پوست د یو چا یې هغه تور یې هغه تاسو څنګه سپینولی شئ. په تصویر باندې د پروفایل لپاره تاسو تصویر څنګه جوړولی شئ. نو ملګرو په دغه کې بیخي ډېر اپشنونه دي. په دې کې چې په سترګو کم سور نشان هغه هم تاسو کې ختمولی شئ. نو ملګرو په دې کې کافي ډېر اپشنونه دي. دا به زه تاسو ته نن در وښیم چې تاسو څنګه کولی شئ چې خپل تصویر ښه خوندور او په زړه پورې جوړ کړئ. ملګرو که چیرې تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړی نه تاسو به زموږ چینل سبسکرایب کړئ او په بیل آیکن باندې به کلیک وکړئ. نو اوس راځو ملګرو بیک ځو موږ د اوله سره اپلیکیشن خلاصو په هغه کې بیا تصویر ایډوو چې موږ څنګه کولی شو چې هغه تصویر ایډ کړو. نو موږ بیک رالو ملګرو تاسو ته چې اوله وار څنګه کلیک باندې وکړئ په دې اپلیکیشن باندې یوکیم میک اپ باندې چې څنګه تاسو کلیک وکړئ تاسو ته داسې انټرفیس راځي. نو ملګرو تاسو به سمپلی د ګیلري څخه چې کوم تصویر را سینډوئ را اخلئ. په دې کې دا اپشنان هم تاسو ټول دا ډیزاینونه کولی شئ خو دا هغه په پری ټرایل چې کوم جیمیل ایډیږي هغه باندې تاسو اخیستلی شئ. هغه به زه په بله ویډیو کې درته وښیم چې هغه پری ټرایل کې موږ څنګه کار ډیډو خو ما ویډیو هم په جوړه کړې ده په دغه کې پرته ده تاسو کتلی شئ. نو اوس موږ راځو خپل تصویر را اخلو فوټو میک اپ په دې باندې به موږ کلیک وکړو. چې څنګه موږ په دې باندې کلیک وکړو نو موږ ته به خپل تصویران راواړوي. نو ملګرو موږ دا تصویر را واخیستی. اوس په دې باندې اول کار موږ څه شي کوو په لوک باندې موږ کلیک کړی دی. نو اوس ملګرو که تاسو د دې کم مخ او د دې کم پیس چې تاسو شیپ ور بدلوئ دا شیپ تاسو ور بدلولی شئ. په دغه ذریعه باندې تاسو دا شیپ استعمالولی شئ، زیاتولی او کمولی شئ. نو ملګرو دلته تاسو وګورئ ما دا شیپ ولګوئ نو اوس اول دی دا رقم و اوس دا رقم شو. دلته چې تاسو دا پریس کړئ نو اول او بعد کې چې کوم دغه ایډیټینګ شوی هغه تاسو ته ښکاره کوي. نو ملګرو دا دې ته وګورئ د هغه نه مابعده دا ټول تاسو شیپونه بدلوی شئ. د دې څه مابعد کې چې کوم دی کسټم کې چې تاسو راسئ نو په دا سترګو په دغه کې هر اپشن تاسو لګولی شئ. هغه چې تاسو په کم فلمانو کې اکثره به تاسو لیدلي دغه کم نشانونه ورته شوي نو هغه دلته تاسو په اسانۍ سره ورته کولی شئ. نو اوس راځو ملګرو دا خو دا اپشنونه شو. د هغه نه مابعده چې کوم لیپس دی په هغه کم ډیزاین او کلر تاسو لګولی شئ. نو ملګرو موږ راځو دا تصویر صفا کوو. نو دا تصویر باندې اول به موږ په پیس باندې کلیک وکړو. چې څنګه موږ په پیس باندې کلیک وکړو دلته موږ ته سموتر لیکلی دي چې یعنې تاسو صاف کړئ. نو ملګرو دا به تاسو چې خپل برابر څومره صاف کول غواړئ هغومره به تاسو په صاف کړئ. اوس وګورئ ملګرو دا چهرې ته بهرحال دا چهره خو صفا ده چې تاسو څومره دا چهرې هغه داغ هغه کم ټکي هغه بالکل د دا چهرې سره یو رقم کوي ختموي یې. نو ملګرو دا زه راولمه په 20 باندې درومه چې څنګه موږ په 20 باندې ودروئ. د هغه نه مابعده راځو موږ دلته فاونډیشن کې موږ ته کلران میلاویږي. چې څنګه موږ فاونډیشن باندې کلیک وکړو په دې کې موږ ته قسم کلران میلاویږي. نو اوس موږ دا تصویر سموو. نو رابسو موږ په اول کلر باندې به کلیک وکړو. چې څنګه موږ په دې باندې کلیک وکړو رابسو دلته به موږ د دې تصویر وایټنینګ زیات کړو. چې څومره تاسو زیاتولی شئ هغومره به تاسو زیات کړئ. دلته چې کوم دغه ایریا ده دا هم وایټ کیږي. د دې دپاره خپل اپشن شته او کوم چې دغه
غوږونه دي دا نه دي وایټ سوي، د دې دپاره خپل اپشن شته، دا به تاسو ولګوئ، هغه به زه تاسو ته در وښیم. نو په دې کې به ملګرو تاسو راسئ دغه ټکي چې دي دا به لوړ راولئ چې خالي په فیس باندې راسي دا وایټنینګ. نو ملګرو دا چې تاسو ټول لوړ راولئ نو دا د ږیرې کم ایریا چې ده دا به تاسو ته بیا سیو پاتې سي. د هغه نه مابعده ملګرو چې څومره تاسو وایټ کوئ هغومره وایټ کولی شئ. نو اوس راځو ملګرو اول دا رقم تور و، اوس دا رقم سپین شو. د هغه څه مابعده دلته تاسو هر کلر لګولی شئ. د کلر نه مابعده دلته بلوش چې کوم نشان دی هغه تاسو پر مخ باندې کوم سور دا کوم سوروایي چې ده سورمایي تاسې لګولی شئ، چې کوم کلر پینک کلر تاسې لګوئ خو اکثره خلک دا کلر لګوي. نو اوس تاسو ملګرو دلته ورته ګورئ چې څومره یې تاسو تیزوئ هغومره یې ګوره کولی شئ دا مخ. نو اوس به موږ راسو دا به پر 30 باندې ودروو، ډېر به نه شو کېږي. پر 30 باندې چې موږ ودروئ د هغه نه مابعده دلته پیټرن داسې دي جوړ سوي دي چې په کومه اندازه د سترګو را لاندې په درمانه باندې د زنې سره چې چیرې ږدئ په هغه مطابق تاسو کولی شئ. نو زموږ هغه چې کوم ځای لګېدلی دی هغه مطابق بالکل صحیح دی. دلته کنټور چې کوم دی دغه هم دغسې جوړ شیان دي، هغه تاسو څنګه لګولی شئ، هغه دغه کلر چې دی د دې کلرو سره تاسو د دې کلر په مطابق باندې تاسو ایښتلی شئ. دا وګوره ملګرو دا ګوره د دا کلرونه دي. دلته تاسو په خپل خوښ هم کلر جوړولی شئ، وایټ کریم لګولی شئ، چې هر کلر تاسو لګوئ هغه تاسو لګوی شئ په تصویر کې استعمالوی شئ. د هغه نه مابعده هایلایټ کوم کلر دی هایلایټ هم تاسو کولی شئ. اوس ورته وګوره ملګرو دا هایلایټ شو دا تصویر چې څومره تاسو زیاتوئ هغومره زیاتولی شئ، چې څومره تاسو کموئ هغومره کمولی شئ. نو زه به دا هایلایټ ګر سره ولګوم 15 ما هایلایټ ولګوئ. د هغه نه مابعده دا پر تندي او پر زنه د سترګو لاندې چې کوم دی دلته موږ ولګوئ. د هغه نه مابعده راځو فیس پینټ. دا چې پر تصویر کې تاسو کوم اکثره فلمانو کې تاسو لیدلي په سترګو باندې یا په دغه باندې یو دغه لګولی سټیکر رقمه هغه تاسو دلته لګولی شئ. هغه نو چې تاسو هر شی لګوئ هغه لګولی شئ. د هغه نه مابعده که دغه لګوئ دا لګولی شئ. دا برابریږي هم چې څنګه تاسو په خپل سیټینګ برابروئ هغومره یې برابرولی شئ په دغه سپین ډاټو باندې چې څومره تاسو برابرولی شئ هغومره تاسو برابروی شئ. د هغه نه مابعده ملګرو راځو دا اوف کوو په تصویر کې دا نه لګوو. فیس شیپر دا کم د مخ اندازه چې ده دا د دغه ایریا دا تاسو چې چیرې بیک وړئ نو بیک یې هم وړلی شئ، که مخ ته دې خواته راباسئ د موټایي طرف ته هغه هم تاسو کولی شئ. نو موږ به دلته دا ولګوو. نو اوس ملګرو دا وګوره مخ ته دغه فیس راووتی. د هغه نه مابعده که چیرې تاسو ماینس ولاړ شئ دا به داسې پتله راشي ډنګر به شي. نو موږ به راسو دا به په 0 باندې نه بلکې په 20 باندې ودروو، دا مخ به لږ غټ شي. د هغه نه مابعد نوز چې کومه فزه ده دلته تاسو وګورئ ملګرو دا فزه هم داسې پتله کوي او موټه کوي. دا وګورئ ملګرو دا فزه اوس لږ داسې لکه جګه معلومیږي. نو اوس تاسو چې بیرته ولګوئ دا فزه کې به چینجز راشي. نو دلته تاسو فزه سیده کولی هم شئ او بیرته خپل په انداز باندې هم پرېښولی شئ. د هغه نه مابعد دغه څه کار کوي دا اپشن چې کوم کار کوي دا په مخ باندې کم تور داغ او دغه شی چې نو چې څنګه تاسو دا اون کوئ بلیمش دا هغه به ډایرکټ ختم شي. نو په دا مخ باندې دا هغه ټکي نشته. د هغه نه مابعده شیم ریموول چې کوم دی دغه ګوره په دغه ایریا باندې چې څنګه تاسو دا ولګوئ دلته هغه اپشن اون شي.
یعنې هغه کار شروع کړي. او دلته چې تاسې زیرو کړئ د دې ځای نه څه به هغه بیرته ختم شي او دلته به هغه برایټنس یې بولي هر څه چې بولي هغه به راشي. اوس دلته کم شاینینګ چې دی هغه دلته ختم شو. دلته به اوس بیا ولګوو، دلته به بیا زیات کو. نو دا کم شاین چې کم دی هغه تاسو ختمولی هم سئ لکه څنګه چې پر تندي او پر پزه دی او دلته یې ریموف کولی هم سئ. ملګرو اوس ګورئ دا فیس چې دی بالکل سمپل سو او دلته اوس شاینینګ موږ ورکوو بیرته به رونق راوړي. د هغه نه ما بعده چې کم دی ملګرو دا آیز دی هیر کلر دی دا به انشاءالله دغه نور چې کم سټیکران لګیږي کم سیسټم کلر دی دا به ټول انشاءالله زه په بله ویډیو کې تاسو ته کمپلیټ کړم. نو ملګرو الله پاک دې وکړي چې ستاسو به سر په خلاص شوی یې. نو زموږ چینل د داسې ښایسته ښایسته ویډیوګانو دپاره تاسې سبسکرایب کړئ چې څنګه تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړئ داسې ښایسته ښایسته ویډیوګانې به تر تاسو پورې رسیږي. نو ملګرو دا به اوس د ده دا شونډان چې کم دي دا به مې یو څه ور برابر کړو. د هغه نه ما بعده به موږ راسو تصویر به وګورو چې دا تصویر څنګه ښکاري. نو ملګرو دا دی موږ د شونډانو ته هم کلر ورکړئ. د هغه نه ما بعده راځو دلته تیزولی هم سو او نارمل کولی هم سو. نو ملګرو په هغه څه ما بعده تاسو دلته دا تیس باندې ولګوئ چې څنګه تاسو په تیس ولګوئ حواله د باد کې به ډېر پاک راشي. ملګرو د هغه نه ما بعده تاسو آی کلر چې دی هغه هم دلته چینج کړئ چې څنګه تاسو آی کلر چینج کړئ نو تصویر به ډېر خوندور او په زړه پورې شي. را به سو ملګرو دغه د سترګو چې کم کلر دی دا به لږ تیز کړو چې څنګه موږ دا تیز کړو دا تصویر به ډېر خوندور او په زړه پورې ښکاري. نو ملګرو دا دی موږ دغه ولګوئ. دلته که چیرې کلر غټ یا کوچنی وي تاسو دلته زیاتوی او کوچنی کولی هم سئ. نو ملګرو الله دې وکړي چې ستاسو به په دې سر خلاص شوی او په دې کې بال چې کم دی هغه هم تاسو کولی سئ او دغه چې کومه هریه ده دا هم تاسې داسې ویټ جوړولی سئ. د هغه نه ما بعده دا کلر لګولی سئ، دا کلر لګولی سئ چې هر کلر ستاسې خوښ وي هغه لګولی سئ. که په دې کلرو کې نه خوښ په کلر باندې به کلیک وکړئ چې کم کلر تاسو لګوئ هغه د آی دپاره لګولی سئ. د هغه نه ما بعد آیز په اوږدواله هم غټولی سئ، 4x4 کې چې کم دی آیز هم غټولی سئ. نو ملګرو الله دې وکړي چې ستاسو به سر په خلاص شوی یې. ویډیو ډېره غټېږي دغه نور چې کم چې شیان دي او کم اپشنونه پاته دي هغه به زه انشاءالله تاسو ته په بله ویډیو کې کمپلیټ کړمه انشاءالله. نو تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او بیل آیکن باندې کلیک وکړئ، لایک یې کړئ، شیر یې کړئ. نو ملګرو دلته به تاسو بیا پر سیو باندې کلیک وکړئ چې څنګه تاسو په سیو باندې کلیک وکړئ نو دا تصویر به زموږ سره سیو شي. د هغه نه ما بعده دلته تاسو ته د ښکاره کوي ډیټیلز چې یاندې دا ستاسو ډیټیلز دي. نو ملګرو دا و زموږ د نن ټاپک دا و سیو شو په کې ډېره کې یور 40 واز سیو.